نو خوبونه دی په ویښه لیده ښه نو تعبیر یې په ودو کې ګورې ته نو په ما کې خپل سکون لټوي ته نو لالینو په ایلو کې ګورې خیاله ته نو په ما کې خپل سکون لټوي ته نو لالونه په ایرو کې ګورې او سورا به نه نو بیخي به راته نه راګورې نه نو بیخي به راته خپو کې ګورې د غزل یو څو شعرونه وایم چې بغیر لتا د ګلو رنګ اخ بغیر لتا د ګلو رنګ اخ ماتې پیالۍ او سوي بنګ اخ بغیر لتا د ګلو رنګ بغیر لتا د ګلو رنګ اخ ماتې پیالۍ او سوي بنګ اخ او دا شعر د قیصر رضا ته ډالۍ کوم چې په دې بې ننګه او بې پته نړۍ قیصر دا شعر د زړه نه ډالۍ کوم چې په دې بې ننګه او بې پته نړۍ ستا د نیازبینې خولګۍ ننګ اخ په دې بې ننګه او بې پته نړۍ ستا د نیازبینې خولګۍ ننګ اخ او ګوتې یې خولې ته کړې ویې ویل ماشاءالله ګوته یې خولې ته کړه ویې ویل تا خو راوړي دي لونګ اخ ګوته یې خولې ته کړه ویې ویل تا خو راوړي دي لونګ اخ او صاحبه ویلې ما ته مې همزولي وایي ویلې ما ته مې همزولي وایي دومره ذهین او دومره دنګ اخ ویلې ما ته مې همزولي وایي دومره ذهین او دومره دنګ اخ او دانشه څه د رب احسان دی پتا دانشه څه د رب احسان دی پتا درته غورځېږي هر ګړنګ اخ که قیمت یې را څرګند شو بیا یې اخلم دا درې ونه شعرونه زه سوراب ته ډالۍ کوم چې که قیمت یې را څرګند شو بیا یې اخلم څه کچکول شو څه مې کند شو بیا یې اخلم که د یوې خندا قیمت یې زما وس کې که د یوې خندا قیمت یې زما وس کې بخارا او سمرقند شو بیا یې اخلم او که بیخي مې ګزاره ترې نه ونه شوه خیاله که بیخي مې ګزاره ترې نه ونه شوه که بیخي دا سا مې بند شو بیا یې اخلم یو غزل وایم چې جانانه دی جهان ته دی خوشبو پرېږده چتلې جانانه دی جهان ته دی خوشبو پرېږده چتلې او ماله د مین زړګي دارو پرېږده چتلې ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله خو رنګ د اننګو دی هوبهو پرېږده چتلې او جانانه جانماز دی جنتي مونځ پرې روا دی جانانه جانماز د جنتي مونځ پرې روا دی د سترګو د کعبې د باوضو پرېږده چتلې او دا منه جانانه جانانه جانماز د جنتي مونځ پرې روا دی د سترګو د کعبې د باوضو پرېږده چتلې او دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدي دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدي دغې راته په سترګو دا سالو پرېږده چتلې دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدي دغې راته په سترګو دا سالو پرېږده چتلې او دا هار د ځان سره کا سخته لار کې به پکار شي دا هار د ځان سره کا سخته لار کې به پکار شي خو ګرانې دا پانځې به او دا باهو پرېږده چتلې او دانشه لیلا دنګه وه خو ړنګه شو ډوبېږي دانشه لیلا دنګه وه خو ړنګه شو ډوبېږي ته چاته دا چیلم چرته چالو پرېږده چتلې ته چاته دا چیلم چرته چالو پرېږده چتلې مننه څنګه نظم نظم وایم او نظم سوراب ته ډالۍ کوم چې د ده دې کور ودانۍ ته ډالۍ کوم چې ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی مرګ د موج په آخري ډګر ولاړ دی لمر د خپل غرور په غټه غونډۍ بریښي زه د خپل ملنګ کچکول معجزې ګورم ستا د خیال ټول خاپیري را سره مل دي مخامخ دي په موجونو کې عکس خاندي درنګ سات له به د مینې بارات راشي زه ته ورشه د غرور شال دې په سر کا زه ورځمه چې شمله مې په سر کښېږده